بسم الله الرحمن الرحيم. في لكم تشتو الملجري بخوي نقدر السوفت وير ترى لما فايل تيب تير درس كي منيو كماند ويلي دي كي بان شاء الله print command سخا start هلو print ستا وي اسد پار استعمال ديگي print command is used for to print out a file print command دي ربار استعمال ديگي چه منگر باندي يو فايل print کو كاغ فايل كي يو پیج ويو كلس پیج ويو كسل پیج وي print shortcut control plus p دي چکله تاسو په ډاکومنټ کې ولاړ یاستئ کنټرول پی مو پریس کړو ډایرکټ تاسو کوم ځای ته رولی پرنٹ کمانډ ته مو رولی زر اعظم تاسو لیکم پرنٹ کمانډ رند مو لیکو سل پیراګرافا صحیح ده زر علامه دا کمانډ مې انتخاب کو دا مې ورته ورکو ما سره څو پیجونه شو دولس پیجه ما سره موجود دي دولس پیجه کنټرول پی پریس کوما زور دا هم چوم دغه دولس پنجونه ماته ټول 1 بای 1 پرنٹ کا یو کاپی راته ترینا و باسا پرنٹ باندې بتا سو کلیک کای چې کوم پرنٹر تاسو سر دی ځکه انتخاب دی دوماغه پرنٹر نه بتافتا دولس پنجونه پرنٹ شي کته فور ایگزامپل دو کاپی ورسه خاله نو دو ورته ولیکا دولس دولس سلیریش تاسو ته سلیریش پنجونه پرنٹ اوټ شي ته فور ایگزامپل درې کاپی نه ترینا لما درې ضرب دولس سالور ترین علم سالور ضربې دولس پنځه ترین علم پنځه ضربې دولس همدغه شان ډېریږي صحیح شوه تاسو کولی شئ چې په دې کې زر کاپیانې هم واخلئ لس زره هم والئ دو دېرش زرونه نه شي زیاتېدل ګوره زه یو سیپر بل ورته ورکوم 32,667 صحیح ده که نه یعنی په دې کې موږ کولی شو چې د دوه دېرش زره اوه سوه شپېته پورې پکې عدد ولیکو د هغه څخه زیات نه شو پکې لیکلی صحیح شو بل ما سره نږ څه شی دی پرنٹر دې ته کې څه کولی شم چې پرنٹر ورته سلیکټ کړم فار ایگزامپل تاسو سره کنیکټ دی وایرلیس په تھرو باندې دی یا د وایرلیس په تھرو باندې نه دی لاین په تھرو باندې دی تاسو کولی شئ چې هغه ورته انتخاب کړئ ته کولی شئ چې ایډ پرنٹر باندې کلیک کی او دې ځای کې چې کمپیوټر شیرشی وي هغه تلته انتخاب ورته کی پرنٹ ټو فایل نه ته کولی شئ چې کدې کې تاسو فار ایگزامپل چک ولګاو تا نه فار ایگزامپل په غلطه کې پرنٹ بټن باندې کلیک ولګېدو نو تا ته به دغه فایل نه پرنٹ کیږي تا نه به پوښتنه کوي چې دا اول سیستم کې سیف کا اول ځان سره سیف کا بیا به پرنټ کیږي نو دې دپاره موږ پرنټ ټو فایل استعمالو بیا هر پرنټر خپله پراپرټي لري پرنټر پراپرټي باندې که تاسو کلیک کوئ نو تاسو ته به دغه پرنټر پراپرټي دې ځای کې شو شي که زه فار ایگزامپل راشم دې ځای کې ورته فاکس والم نو فاکس به خپله پراپرټي وي یا که فار ایگزامپل دې ځای کې راشم سین ټو ون نو ټو ډاوزن ټین دا ورته والم فار ایگزامپل دې به خپله پراپرټي وي هر یو پرنټر پراپرټي چینج دا تا سره چې کمپیوټر موجود دی کنیکټ دی هغه بخپله پراپرټي وي دې ځکه چې چینجز ورته کولای شي زر اعظم هم دغه یو تا د کی پرنټر پراپرټي تا زه کولای شم چې دغه پراپرټي هم چینج کما خو ضرورت نشته چې زه دا چینج کوم څنګه چې خو دلې شوی دا مغه شان سید جنرال ایوری ډے پرنټینګ وډ دی وانټ ټو ډو څه کول غواړي صحیح شو فوټو پرنٹ کې څه پرنٹ کې دی ځکه دلته بس معلومات موجود دي دا معلومات موږ مخکې نه دي لیدلي وس موږ سره مخ شو صحیح شو پرنٹ کوالټي کومه کوالټي کې پرنٹ کې زم بیسټ کوالټي کې راته پرنٹ کا دا خو هر څوک ویږي چې بیسټ کوالټي غواړي پیپر کم شان غواړي فار ایگزامپل پلین پیپر راته غواړي سایز کم غواړي اے 4 زیات استعمالي کې اے 4 ورته واخلي پورټریټ وی کلین سکیپ وی وګدو باندې وی کو پروتو باندې وی دا شانت صورت هغه سره چې دا مخکې هم دی ځکه راځي دی ځکه مسره موجود پرنٹ اون بوث سایډ یو سایډ پرنټ کې دوه سایډا مینولی لیفټ ایج بولټ بوکلیټ لیفټ ایج بوکلیټ رائټ ایج بوکلیټ دا کدی فار ایگزامپل توګه داسي برتر دی فار ایگزامپل دا کدی توګه داسي برتر دی صحیح شو کنه دغه قسمه قسم کلیټ یعنی موجود دی سره صحیح شو دا ورته اف کا اف کا ولې هم صحیح شو نامي کلوز ک یعنی پرنټر پراپرټي کې ستاکار نشته دی ځکه چې د هر پرنټر پراپرټي بیل بیل وی دنیا کې خو زرګونو پرنټر دی نو هر پرنټر پراپرټي کوم نشو زده کولې ته خپل پرنټر کنه کې پراپرټي ته به راځي هغه کې به چینجز ورته کې سیټینګ تر اعلی ما سیټینګ ما سره سم موجود دی ډاکومنټ پرنټ آل پیجز نمبر 1 کمانډ ما سره څه شه دی پرنټ آل پیجز زه کولای شم چې دولس پیجونه ټول پرنټ کوم دی منه کلیک دویم څه شه دی پرنټ سلیکشن زه کولای شم چې کوم ټیکست ته ما انتخاب کړی وي هغه ورته پرنټ کما صحیح شو زم فار ایگزامپل دا یو پیراگراف ماته صرف پرنٹ کنور راته م پرنٹ کوا کنٹرول پی ته براشی او دې ځکه بس ورته واخلی پرنٹ سلیکشن دی باندې بکلیک کی صرف سلیکټ شوی ایریا بتا ته پرنٹ شی نور برتا نه پرنٹ کی پرنٹ کرنٹ پیج کو فار ایگزامپل ته بل سم پیج کې ولاړی شلم پیج کې ولاړی ستا کرسر چې کوم ځکه هغه برتا پرنٹ شی او نور برتا نه پرنٹ کی
print custom range دې منه ما کلک دې ځکه کولای شم چې custom range ورته انتخاب کوم فار ایگزامپل فرست پیج را ته پرنٹ کا فورث را ته پرنٹ کا 8 او 11 ان 12 دغه را ته پرنٹ کا دې منه دا شولا اول پیج سلورم پیج اتم یولسم او دولسم پیج برا ته پرنٹ کی نور برا ته نه پرنٹ کی دې ځکه ماته انفارمیشن را ته راکړي دې ورته اصل ته ورګي ٹائپ پیج نمبر end or page range is separated by commas as in for example one nawakhla tarsiun pur rata print ka nori ma print ka one minus 7 bor to click sai da bezara la madi zeta document properties properties khum mukh kidar sun ki wai li di to cha property print kam document property mani ba click list of markup print ke markup ham print ka walish markup mangne de vile da ben shala preview ki be wai دیتے کہ ماتے سے لکھلی شو مارک اپ کیسا کولے شی کمنٹ خود لے شی انک انزرشن دا دا وغیرہ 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 سی شو تے کولے شی اگا مارک اپ ہم پرنٹ کی خدا اللہ اس منگنی دی ویلی دا بنشالا بیا ماغ خپل زکی ویو پرنٹ تا بیار علما سٹائلز کم سٹائل نو چھتا ٹکس تا ورکڑی دی اگا پرنٹ کی کنی پرنٹ کی اٹو ٹکس انٹریز فار ایزامپل سے انزرٹ تر علما او دیکھ زکا ولی شما چھ اٹو ٹکس ہم ورتا انتخاب کم کوئک پارٹ سا ورتا راشی اٹو ٹکس تے دیتا کہ چھ کم ٹکس تار تور کڑے بھی اٹو ٹکس مطلب اٹومیٹکلی بتاتا دا رازی تو کولی شی چھ اگا ہم ورسرا پرنٹ کی کم زین ہے پرنٹ کی فائل پرنٹ دس ون اٹو ٹکس انٹریز کی اسائنمنٹ چھ کم کی تاو تا اسائن کڑی دی کم زین ہے اسائن کڑی دی آپشن نا دالا منگنی دے ویلے کسٹومائز ریبن کسٹومائز ترا شما دیزه کی چکم کی ورته ما سین کړی دی او ما کی ز کول شم چې پرنٹ کم او ضرورت نشته فایل ترا لما پرنٹ ترا لما بل ما سر څه شید پرنٹ مارک اپ دا او ما خبر دا چې مارک اپ راته پرنٹ کا یې نه کلیک کی سکا اونلی پرنٹ اوٹ پیجز اونلی پرنٹ ایون پیجز تاخ درته پرنٹ کی کو جفت اوٹ مطلب تاخ ایون مطلب جفت صرف تاخ یا صرف جفت صحیح دا نیکس مسر سے شے دے پرنٹ ون سائیڈڈ یو سائیڈ نیر تا پرنٹ کی کہ دو سائیڈ یو نا یعنی پیجو نمبر تا پیو سائیڈ پرنٹ کی کو دویم سائیڈ ہاں در تا بگی پرنٹ کی دور تیم ون سائیڈ یو سائیڈ دی ماتا تشوی کولیٹڈ وی کا ان کولیٹڈ کولیٹڈ مطلب دا دے دیز ایک اور تمہا فار ایگزامپل پینز کاپی یعنی ولی کلی ما کولیٹڈ واغفت کولیٹڈ مطلب دا دے چی اول نواخلا تر دولسم پوری برتا یو سیٹ اوباسی بیا اول نه دولسم پورې دویم سیټ اول نه دولسم پورې دریم سیټ ان تر پنځمې پورې پنځه سیټونه بتاته وباسي که ان کولیټډ ورته والی اول نه پنځه کاپیانی بیا دویمې نه پنځه کاپیانی بیا دریمې نه پنځه کاپیانی بیا څلورمې نه پنځه کاپیانی کوم شان تاسو کول غواړئ او هغه شان ورته انتخاب کړئ پورټریټ دی وی لینډسکیپ پورټریټ اورینټیشن لینډسکیپ اورینټیشن پورټریټ مطلب په اوږدو باندې دی وی لینډسکیپ مطلب پرتو باندې دی وی داسې دی وی یا داسې لیٹر دیزا کیسے کولے شما چھ پیج ورتے انتخاب کما اے فور عام طور من چھ پاکستان و افغانستان کی استعمالی گی اے فور استعمالی گی چھ کل تا بازار تلال شی پرنٹ آؤٹ اوبا سی پیجو نا چاپ کے نو تا اے فور منی چاپ کی گی ام دا غشان کتا سر ہم خپل اے فور پیج موجود وی پرنٹر دا سارا کنیکٹ دے تا سر پرنٹر کی اے فور پیج موجود دے تا بودل تا اے فور انتخاب کی زکر چھ کل تا پیپر یلی بازار کی نو آغی منی اے فور اے فائف بی ٹو بی تھری انومنه ور باندې لیکلی ته بخپل پیج ته وګورئ چې زما کوم پیج دی هغه به تدل دی انتخاب کی کته فار ایگزامپل ما سره یو پیج موجود دی یو پیج را سره شته دی پرنټر کی خو نومې ما ته ناراضي ته به خط کش راواله پیج به دی میچ کی چې پیج دی کله میچ کو وګدو منی هم میچ کا او پرتو منی هم وګدو پرتو منی دی چې میچ کو به برا شی مور پیپر سائز دا چې کله دی به دی منی کلیک کو دی چې بتا سورتا ما غا ویت او هیډ ورته ولیکي ویت مطلب پلنواله هټ مطلب وګدواله سو انچ چې راغله دي هغه بدل تر ته ولي کی وېد کی او هټ چې څومره راغله هغه بدل ته ولي کی کته سره پیج موجود وي او پیج نیم درته معلومه غلطه وته انتخاب ک فرست پیج دی په کوم شکل باندې وي ادر پیجز نور پیجونه ډیفالت ټری اتوماتیکلی سلیکټ پرنټر اټو سلیکټ دې مطلب دا دی چې فار ایگزامپل بعضې وخت کې تا سره داسې پرنټر وي چې هغه دوه ټریګان وي درې ټریګان وي سلو ټریګان وي فرسٹ پیج تا کور انتخاب کړی دی او تا سره دوه پرنټر کنیکټ دي یو پرنټر کې چیرې ستا رنگینه چاپ کیږي بل پرنټر کې
رنگینه نه کیږي. ته به د فرست پیج د پاره هغه رنگینه والا ټری انتخاب کی. نورو پیجونو د پاره به ډیفالټ یا اتوماتیکلی سیل یا پرنټر اټو سلیکټ چې کوم تا دلته راغلی وي هغه به ورته انتخاب کی. هول ډاکومنټ باندې دا اپلای شي که نه دیس پوینټ فارورډ باندې صحیح شوه. پرنټ آپشن باندې ته کلیک کا. زی ورډ آپشن ته راوستم. دا به انشاءالله د ورډ کلاس اینډ کې وایو. دا خبرې چې وزه تاسو ته کوم دا مخکې راځي کوم ځای کې راځي پیج لیوټ او ډایلاګ باکس لانچر دې ځای کې ما سره دا ون بای ون موجود دي. دا به دې ځای کې راځي صحیح شوه. زه فایل ته رالمه پرنټ باندې مې کلیک وکړو او بیا زه رالمه نورمل مرجن زیم فار ایگزامپل دې ته د حاشیه وړکه راته نیرو به ورته واخلې. نو اوس نیرو ګور تاسو وګورئ مخکې دولس پیجو کې راتلو اوس نه پیجو کې راته رالی. یا که ته فار ایگزامپل مالداره یم وایډ ورته والا وایډ به ترې شپاړس پیجونه بله تاسو څخه مصرفېږي. همدغه شان مرجن ته انتخابولی شي. یا زیم کسټم مرجن ته راشه دې ځای نه ورته انتخاب ومه. ټاپ نه سو انچ ورته ورکې لفټ نه سو انچ ورته ورکې باټم نه سو انچ ورته ورکې لفټ نه رایټ نه سو انچ ورته ورکې صحیح شو. خدا ما تاسو ته ویلي چې دا به پیج لیوټ کې راځي خو دې ځای کې هم زده کوي. ګټر مطلب دا دی کنه چې ګټر ته ورته ستنجاق دپاره ځای وباسي. فار ایگزامپل تالته دا نیرو ورته واغېفته دا نیرو چې یو پیج پرنټ کې هغه دپاره ته ګټر مه انتخابوه ځکه چې هغه منه خو ته سنجاق نه لګې کنه. چې ته کله بک پرنټ کې بک دپاره به ګټر اخلي. کسټم مرجن ته زر عالمه دا مې ورته فار ایگزامپل ون انچ واغېفته کوم ځای کې دې په کار دی زیم فار ایگزامپل ټاپ کې مې په کار دی اوکې منه کلیک کا تا ته به دا ټاپ کې راځي ټاپ کې به تا ته دا راځي صحیح شوه. یعنی بعضې پیجونه کنه چې داسې اړېږي. بیا زه رالم فار ایگزامپل زه ورته وایم چې فار ایگزامپل رایټ ته مې په کار دی اوکې منه کلیک دا به تا ته رایټ ته راشي. پښتو والا چې کوم کتابونه دي هغه دې ځای کې راغلی وي هیله کوم چې په دې منه هم پوه شوي یاست. بیا زه رالم زه ورته فار ایگزامپل لینډسکیپ دی وي کو پورټریټ دی وي کوم شان دې راشي میرر دې راشي فار ایگزامپل بک فولډ دې راشي. بک فولډ کې بیا را سره فار ایگزامپل فور پیج سپر شیټ فار ایگزامپل ټویلف دی وي اوکې مې کلیک کو. اوس ورته یم نه دا راته نورمال واخله دا راته پورټریټ والا دا مې اوکې ور منی کلیک کړه دا راته داسې رااله صحیح شو. دا مې فار ایگزامپل داسې کو زه ورته وایم چې ته ماته فی الحال په شپږم پیج کې زه ودرېدم. زه ورته وایم پنځه پیجونه دې ماته پورټریټ وي پنځه دې راته لینډسکیپ وي. دا فرسټ چې کوم پنځه دانې دي دا دې ماته پورټریټ وي او دا لاسټ چې کوم پنځه دانې دي دا دې ماته لینډسکیپ وي. دوباره شم فایل ته پرنټ ته کسټم مرجن لینډسکیپ ورته واخلم. چې کله مې لینډسکیپ واخیستو دې کې به زه راشم دیس پوینټ فارورډ ته کوم پیج کې زه ولاړم د هغه پیج نه به دې خواته ټول راته څنګه شي لینډسکیپ برته شي صحیح ده اوکې. تاسو وګورئ 1 2 3 4 5 دا پورټریټ دي 1 2 3 4 5 دا راته لینډسکیپ شو صحیح ده. که نارمل کول غواړي دې باندې به کلیک کړي پورټریټ باندې به کلیک کړي هول ډاکومنټ اوکې. بل خبر ما سره په دې کې مهمه خبره ده سیټس ډیفالټ. فار ایگزامپل لینډسکیپ ته واغېستو یا دغه سیټینګونه ته دي ته وکړو زم دا دې ماته همیشه هم دا شان وي سیټس ډیفالټ باندې به کلیک کړي دا به بیا نه چینج کیږي. تر څو چې تاسو خپله منه دلته دوباره رانه شي چینجز پکې ونه کوي سیټ ډیفالټ باندې کلیک نه کوي دا به هم دغه شان به ته وي صحیح ده. زرا زما 2 پیج سپر شیټ 4 پیج سپر شیټ 6 پیج سپر شیټ 8 پیج سپر شیټ 16 پیج سپر شیټ ته کولای شي چې په یو پیج کې سلور پیجونه هم پرنټ کړي. یعنی مایکرو پرنټینګ بکی یو پیج برته وړوکی شي په یو سایډ کې برته راشي بل پیج وړوکی شي بل سایډ کې برته راشي هم دغه شان یو پیج کې بدات سلور شیټونه راځي. کته فار ایگزامپل سکیل ټو پیپر سایز دا ته کولای شي ته سکیل هم کړي. پیج سیټاپ باندې کلیک کوم بیا زه ما غزه تر واستم صحیح شو. دیس واز آل اباؤٹ انفارمیشن اباؤٹ پرنٹ کمانڈ. ہی لکم چې په دې ویډیو باندې بوښوي یاست دا موږ سره پرنٹ کمانڈ.